په دنیا کې داسې خلک هم شته چې هغه خپل بچی یا گزاری یا وجنې ملګرو څنګه چې هغو ته پته ولګي چې یا دا ماشوم معذوره دی یا گزاری یا څه په غلط تعلقات سره دغه ماشوم پیدا شوی وي، نو گزاری لکه څنګه چې تاسو ته په دې سایټ کې دغه ویډیو ښکاري ملګرو چې دا په سوات کې دغه ماشوم چا په شاپر کې بند کړی دی او گزارلی دی، نو چا د سوات ډی پی او سې ته اطلاع ورکړې ده چې دلته یو ماشوم دی چا په شاپر کې بند کړی دی. نو د سوات چې کوم ډی پی او هغه خپل ټیم ته پولیسو ته دغه وینا کړې وه چې تاسو لاړ شئ دغه ماشوم راوچت کړئ. دغه ماشوم یې راوچت کړی دی، دغه کس دغه وینا ده چې دا ماشوم په خپو باندې هم معذوره دی او دله موږ هم نوم کېښودو، ده چې څومره خرچې وي څومره چې د ده اخراجات وي هغه هر څه به موږ پوره کوو. نو اوس ګورئ ملګرو، فیصله هم تاسو په خپله باندې وکړئ. سبا له دا ماشوم په دې معاشره کې غټ شي نو دا به چاله څه جواب ورکوئ؟ که د دې نه څوک د خاندان په باره کې تپوس وکړي دا به چاله څه جواب ورکوئ؟ که سبا له دا ماشوم دومره غټ شي چې هغه د ښځې قابل شي او دله یو سړی ښځه کوي، نو هغه به که د خاندان په باره کې ته تپوس وکړي نو دا به چاله څه جواب ورکوئ؟ ملګرو دغه سایټ کې څه دغه ویډیو پلی کوم، تاسو دغه ویډیو وګورئ او دغه فیصله هم تاسو خپله باندې وکړئ. دا ویډیو ته نور ملګرو سره لازمي شریک کړئ. نو راځئ دغه ویډیو وګورو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم، زه ریاض احمد حیران د نوي ژوند کیر سینټر چیرمین په حیث تاسو ته مخاطب یم. دا ډی پی او سوات چې هیله ده پوسه افسر چې دی هغه ته چا اطلاع کړې وه چې دلته یو ماشوم بچی چې دی هغه ډیسیبل دی، چې د دواړو خپونه معذوره دی، خپې نشته دی. دا ماشوم چا غورځولی و ډی پی او صاحب زما سره رابطه وکړه، چونکه زه په سی پی سیریبرل پالسي باندې کار کوم. هغه د حالدار صاحب د تاجولي صاحب او معظم خان چې اداره ولېږله ډی پی او صاحب د وینا په دغه باندې دا ماشوم موږ راوچت کړو د سوات پولیس په تعاون سره. او دا ماشوم چې دی د دې ماشوم د تربیت او یا د فیوچر زمینداري چې کومه ده هغه د نوي ژوند کیر سینټر او د سوات پولیس په نګرانۍ کې به د دې ماشوم چې دی تربیت کېږي او د ده د تعلیم یا د ده د صحت چې کوم اخراجات دي هغه نوی ژوند او ډی پی او سوات چې کوم لګنډا پور صاحب چې دی د هغه په خپل سر باندې واخیستل. دا د نن نه به زموږ خپل بچی وایو او دا مولا نوم کېښودو، محمد تخمیر چې دی هغه دلما نوم کېښودو. محمد تخمیر چې دی دا موږ سینټر ته راوستی دی که دا ماشوم نه چایي او څوک وایي چې دا زما دی نو هغه به زموږ سره رابطه کوي او هغه دا ماشوم لوستی شي که د چایي که د چا بچی د چا نه بېدرکه شوی څه مسټیک شوی اکسیډنټلي د هغو نه پاتې شوی چې هغه داسې نه دی په یو شاپر کې پروت و او دا هغه شاپر نه دی موږ راغستی دی او د سوات پولیس په تعاون سره دا ماشوم په نوي ژوند ریهب سینټر نینګوره کې تاسو به زموږ سره رابطه کولی شئ. نوم هم دغه خو د پېژاند نو د پېژاند لپاره دله موږ نوم کېښودو محمد تقدیر. زه زل بیا وایم چې دا ماشوم چا غورځولی و په شاپر کې بند کړی و غورځولی و د سوات پولیس لیګول شکیل الله ګنډاپور صاحب په دغه باندې دا زموږ پولیس والا اور لیږلی او د پولیس ګاډي کې موږ تللي و دا ماشوم موږ راوچت کړی دی. مزید چې بیا څه کاروایي کېږي هغه موږ ستاسو په وړاندې راوړو. تاسو ته یو ځل بیا وایم که چا داسې ماشومان دي نو د خدای لپاره به غورځوئ مو موږ سره په ټلیفون رابطه کوئ. په تېرو کې به غورځوئ موږ پیدا په رازداري کې راوړو پټ پیدا راوړو دلته به د دوی موږ کېر کړو. دا د الله تعالی بندیان دي، مخلوق دی، انسانان دي. دومره غیر انساني حرکت کول دا ټول دنیا د تباهۍ سبب جوړېدی شي. خدای پاک خپل بنده ډېر زیات خفه کېږي. داسې حرکت مه کوئ که د چا په کور کې ګلاګانې ماشومان وي مزدوران وي یا یې وژنئ یا یې غورځوئ دا چېرې مه کوئ. زموږ سره بالکل رابطه کولی شئ، موږ به ستاسو بالکل په رازدارۍ کې راوړو. دلته به د ښه مستقبل لپاره چې دی نوی ژوند سوات پولیس چې دی هغه خپل کوشش کوي داسې خلکو ته چې دی هغه ته موږ ژوند ورکړو. دا تاسو وګورئ د ګلاب په شانتې ماشوم دی او دی په تېرۍ کې شامل کړی دی، غورځولی دی. نو انشاءالله چې داسې د چا ملي او هغوی نشي ساتلی هغه زموږ سره بالکل رابطه کولی شئ، سوات پولیس سره رابطه کولی شئ یا نوی ژوند ریهب سینټر یا کیر سینټر سره تاسو رابطه کولی شئ یا زما پرسنل موبایل چې کوم دی په هغې تاسو زموږ سره رابطه کولی شئ. دا ویډیو مقصد دا دی چې موږ خپل پیغام رسو ځکه چې دا وطن داسې دی چې بیا د روحاني صاحب شعر وایي دلته که د کرښې نه ایله غوندې په سنګ شولې دلته که د کرښې نه ایله غوندې په سنګ شولې خدای به دې معاف کړي خو د خلکو نه به چرته ځي. دا موږ صرف د ریکارډ په طور دا ویډیو چې دی دا تاسو سره شریکوم. زه د ډی پی او صاحب ډېر زیات مشکور یم چې دومره یو عظیم کار هغوی زما د لاسه اخلي او زما سره کومک کوي. ډېره مننه.